السلام علیکم ملګرو، زموږ تقریبا د 120 شهیدانو د خبر خوره لا هم اوچا شوی نه ده او را شهید خلک سوی ویډیو مکمل وګورئ. مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ چې زما دا ویډیو هر پښتون ته ورسی او چې د پولیس ډیپارټمنټ هر زلمی له ورسی چې دا خلک وپیژني. جی راځئ د خبرې اورئ، بیا به خپلې خبرې کو. ډېر اهم پیغام د ویډیو مکمل وګورئ. جی ډېرې ښایسته شوګانې دي او دې کښې مونږ سره ارباز خان دی، جیا بټ. یو طرف ته په پېښور کښې جومات شهید شو. جی تقریبا 140 ځوانان زمونږ شهیدان شو. جی بل طرف ته په پېښور کښې دوی دغه شوګانې ارنج کړي دي په 4 تاریخ، په 5 تاریخ او په 6 تاریخ باندې، یعنی جمعه هفته اتوار باندې. او د هفتې پر ورځ غرمه 2 بجې د پېښور پریس کلب مخې له د امن یو جلوس هم دی، د امن یو پر امنه احتجاج هم دی. نو پیله خو زه دې خلکو له دا پیغام ورکوم چې د ستاسو دا شو میاشت پس نه شو ارینج کړی، تاسو دا شو میاشت پس نه شو کولی. پښتنه خاوره دومره غټ غم راغلی، 140 کورونه چې کوم دی هغې کې غم دی. څومره ډېر ماشومان یتیمانان شو. جی څومره ډېرې زموږ پښتنې پېغلې زموږ خویندې جی کونډې شوې، څومره ډېرې میاندې به بورې شوې وي. جی او تاسو په پېښور کې ډانسونه کوئ، تاسو په پخ پېښور کې شوګانې ارینج کړي. جی عموماً زموږ په کلي کې چې مړه شي او په هغه کلي کې واده وي که نه، داسې کورونو کې خو شمالت کې نو هغوی ټیپ بند کړي، هغوی ډانسونه منسونه ختم کړي، هغوی وایي د فلاني کور کې مړی شوی دی، ټیپ ډانسونه منسونه بند کړي، هغوی وایي خیر دی واده به مونږ ساده وکړو خو فلانی رانه خفه نه شي. او دلته په پېښور کې تقریبا د 400 ځوانان پکې شته، د کواټ پکې شته، د پېښور پکې شته، د مختلفو علاقو ځوانان پکې شهیدان شوي دي. جی او تاسو په پېښور کې هغوی له ډانسونه ارینج کړي، تاسو په خبر کې له ډانسونه شوګانې ارینج کړي. او دا هغه خلک شهیدان شوي دي چې کله په تاسو سخته راشي نو دې خلکو په دروازه کې ولاړ دی، دا هغه خلک شهیدان شوي دي. جی او زه خو دا حیران یم چې کم خلک دي چې د ستاسو د شوګانو درجې، کم خلک دي چې د ستاسو د شوګانو ټیکټ یې اخلي. بل طرف له زه پولیس ډیپارټمنټ له هم دا پیغام ورکوم چې دا خلک وپېژنئ غوره. جی د ستاسو په ماتم باندې دی اختر کوي جی لګیا دي، د ستاسو په غم باندې دی دغه ډانسونه شوګانې ارینج کړي دي. جی دا خلک غور او فکر سره یو یو کس وپېژنئ جی چې سبا په دی باندې څه سخت راځي چې بیا تاسو لاس ور نه کوي. جی ډېره د افسوس خبره ده. جی دا خلک ګوره ډانسونو دپاره راشي ویډیو جوړه کړي په ټیکټاک ور واچي چې زموږ شو د ټول پښتانه به راځي. خو دې ډمانو یو ویډیو ما هم ونه کته، د ماکې مذمت کړي وي، یې پولیس سره په غم کې شریک شوي وي. ډېر د افسوس خبره. جی نن پښتون چې کوم دی د بل پښتون په غم باندې ماتم نه کوي، بلکې د بل پښتون په غم باندې ډانسونه کوي. ډېره د افسوس خبره ده. دا ویډیو راله یو مرګي راولېږه، یقین مې والله نه راتلو. ما وایي کېدی شي دا تېر شوي کال فروری 4-5 تاریخ یادی، خو چې هغه وی نه دا اوس شو ده، سبا نه بل ورځ دا کم دا درې ورځې 4-5 چې کم دی دا وایي دی شو ده. دا په حقیقت کې زما یقین راتلو. ما وی ګوره بل طرف له څومره هم زموږ سوشل ورکران دي، هغوی دغه خلکو سره ولاړ دي پر امنه احتجاج دپاره هغوی کوششونه کوي لګیا دي. د هفتې پر ورځ 2 بجې چې کم پر امنه احتجاج د پېښور پلس کلب مخې له د هغې ته خلک رابلي، او بل طرف له دا خلک چې کم دي هماغه پښتانه خپلو ډانسونو له خپلو شوګانو ته رابلي. زه وایم چې هغه به ډېر بې غیرته پښتون وي چې هغه دا پر امنه احتجاج پرېږدي، د پېښور پریس کلب مخې له چې دا کم احتجاج کېږي دا پرېږدي او دې خلکو په ډانسونو کې شریک شي. نو زه یم به د پښتون اړوي نه، به د پښتون همدرد اړوي نه. او کم انسان له چې د بل سړي دوک، د بل سړي غم سپک غم ښکاري، لکه دا نن په پولیس ډیپارټمنټ باندې راغلی، سبا په تاسو هم راتلی شي. دغه خلکو له زه دا پیغام ورکوم، سبا دا په هر چا باندې راتلی شي. نو بیا دغه خلکو نه هم تاسو د خیر تمه مه کوئ، دا خلکو نه هم بیا تاسو د خیر امید مه ساتئ. تاسو د هغوی په غم باندې فلمونه ډانسونه ارینج کوئ، تاسو په ډانس شوګانې ارینج کوئ، تاسو ټول اکټران راټولېږئ. نو دې شو کې چې کم اکټر هم ایسا اخلي نو هغه له هم زه دا پیغام ورکوم چې کم از کم داسې به دې نه کول، که دی شوګانې ارینج کولې هم تا له پکار وو چې ته د پښتون دې غم د پښتون دې درد کې دی سره ولاړ وي. دا پېښور دا سانحه چې کومه ده 120 شهیدان دا په خوله باندې یادېږي. جی او دا سړومبنی ځل هم نه دی چې د افسوس خبره ده. اوس در سره هم ټایم شته، دا شو کینسل کړئ او لاړ شئ د خلکو سره ودرېږئ، د پېښور پریس کلب مخې له تاسو احتجاج وکړئ چې دنیا له پته ولګي پښتون یو شوی دی، چې دنیا له پته ولګي پښتون کې اتفاق را راغلی دی. تاسو لاسه دلته ډانس شوګانې ارینج کړي، هلته به پښتون جاړي د پریس کلب مخې له به خپل فریادونه کوي، د شهیدانو روریان، د شهیدانو میاندې، د شهیدانو خویندې، د شهیدانو رشته داران به راغلي، د پېښور پریس کلب مخې له به جړاګانې کوي. او تاسو راغلي په پېښور کې مو ډانسونه ارینج کړي، تاسو له پکار وو چې د خلکو سره اوږه په اوږه ولاړ وئ، تاسو له ولاړو تاسو له پکار وو چې د خلکو جړل چې تاسو مو سره جړلی وي. تاسو جی خپلې شوګانې، خپل ډانسونه، ډانسونه بیا هم کېدی شي، پیسې مو بیا هم ګټلی شوې. دا یوه ورځې، دا 6 ورځې نه وي، خو
روزه در چ خپل دین ایمان دي دا ما صرف پیغام او تاسو لمه پیغام در کو پولیس ډیپارټمنټ له هم زما یو پیغام او دا خلکو له هم زما یو پیغام دا ویډیو کتر ډیر زیاته مننه ویډیو مخکې ونګرو سره ضرور شریک کړئ یونیت خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام.